السلام عليكم شنو يا رام بستان وخي بس زخيرة من راغدي والنبي كارلا ويلكم تو بيك دو نيو بلاك زمونغا بيج كومنت كي شير كي سبسكرايب كي سبيش من راغدي ان شاء الله كان من مشوروشو وبتاسو كتيشي وزبارورو لاګونه نوې د ماشینونو درځي خو بس نن هم ټول ورځ د دواګانې کوي چې په دې پیل ورځ کې لږ کامیاب شو درې ورځې مې پکې پرووه د ټرین دی هغې نه پس به د خو د هغې زه خوښ شوم خو ځان سره به مې کار باندې ولګوي خو خوښ یې نه شوم خو به مې باسي او خو زما خوښ شو دې درې ورځو کې خو کوم بی او خو خوښ مې نه شو نو پرېږدم دی دا دواړو سیډو ته یو اوفر وي که نه تا مخه هر یو کار له چې ځینو تا نه به ټریللي دوه درې ورځې نو بس د خیر ورځ ګورو نو چې مخکې مخکې څه کېږي انشاءالله او کار به هم راته پکې لا پته نشته خو ورو ورو به راته پکې پته ولګي خو ژوند او خیر ستاسو دواګانې بس ملګرو د وګړو دې فکټری کې لګېدلي وو دا ماشینونه دي ټول ماشینونه ټول مونږ جوړو که نه او دا فکټری ده دا سو کتی شي سپی شي نو بس دا فکټری دلته دا ماشینونه جوړوي خیراتي ماشینونه شو دا نور ماشینونه شو نو دا ټول دلته جوړیږي سپی شوي نو بس دا حالات دي نن هم پیل ورځ ده او دا کتی شي دا ټول ماشینونه غټ سره پورې ماشینونه دغل ماشینونه اخوا ماشینونه هغه غاړه ټول داسې ماشینونه دي دې سیټ ته ماشینونه وګورئ ټول د خیرادي کار کوي که نه بس سپی شوې بس اوس دوا کوي چې خدای هم پکې کامیاب کړي اوس هم بریک شو د خیره ځکه چې موبایل الاوډ نه دی که نه استعمالول د کار ټیم کې نو زما خوښ خواته غاړه کار دی ماشین زما صفا کول دي که نه زه ماشینونه صفا کوم بیا به په سپری مری کوم نو بس دغه کار مې دی انشاءالله نو دا به ورو ورو مونږ هم ترقي کوو زمونږ یوټیوب هم ترقي کوي زمونږ چینل به هم ترقي کوي ورو ورو نو بس انشاءالله نن هم پیل ورځ وه لام چا سره پکې دومره ګپ شپ نشته بس همداسې خپل کار سره کار ساتو که نه په دې وجه باقی تاسو کتی شئ دا پکې د کافی ماشین پروت دی دغه پکې د اوبو دی چپس دی کیکونه دی بسکټ دی سپی شوې اوس دغه حالات دي روریانو بس خدای دې اوس خیر کوي نو یارانو دوستانو بس چوپی شوه اوس کور ته روان یو د خیره تاسو کتی شئ چې انشاءالله بس اوس به کور ته لاړ شو نو به لاندې کپڑے به بدلې کړو مونځ به وکړو مونځ نه پس به بیا ترکاري وخورو بس د خیره روان شو الله هم دې اوس په خیر ورسوي په سکون دې مله ورسوي اوس دغه حالات دي روریانو نن هم پیل ورځ وه د کار خو ډېر ښکلی کار و ډېر د تسلی کار و نه پکې منډې وي نه تړډې وي بس ښه ښکلی کار و سپی شو خو په آرام کار و ختم شو د خیره او یارانو بس د خیره کور ته روان شو تقریبا په لسه اته منټه کې مت کور دی بس اوس به کور ته لاړ شو په ښکلي یارانو دوستانو سره به ګپ ولګو حال احوال به د کار ووایو ځان له به یو مونسټر والو ځکه چې کار هم نه کو که نه خوله مله رانه تلې ده یو مونسټر به والو بیا به کور ته داسې شو نور وایه که نه تاسو څوک چې نوې نوې کار کې لګېدلي هغه دې خپل ژو کمنټ وکړي اور بس مونږ خو نه راځي خو زده کوو بس د خیره یارانو ځان نه مې یو ریډ بول را واغېستو ریډ بول مسکلو
بس اوس کورته روان یم. بس دوه درې منټه کې به کورته ورسو. خیره کپړې به بدلې کړو ځکه چې ګرمي ډېره وه او ټوله ورځ باران وورېدو. بیا هم پکې ګرمي وه. څه پېښ شوې؟ ما تېزې شېبې وې په خدای او بیا هم زموږ ګرمي کې زه شرټ هم ټول سپین شو. څه پېښ شوې؟ خو مړه کار هم څوک وم اسنن هم پکې صرف پہلے روز بہ تو چھٹی پٹھے کم پکے لاس خوب کو رو رہا معمولی گنتے کے داو پکار کے راضی نو کل وزان ہو گئے پہلے نہیں کار کے ہو بس ڈھیر ہو گئے دم بچا ٹولر سے زما پا والے اور دے کے ہو بس ایسے معمولی ایسے ہو گئے دو بس یارانو دوستانو ننم بلاک بڑو کی جوڑ کو سب پیش ہوئے په دې وجه چې ټیم نن میلو نه شو. نن ټوله ورځ په کار کې وو. تاسو ته ښه پته ده نو د خیره انشاءالله سبا به بیا ښکلی بلاک راځي. دا خو بس هسې مونږ ټیم پاسې له جوړو که نه. خو تاسو ټولو ته گزارش دی چې زموږ چینل سبسکرایب کړي، کمنټ کړي، شیر کړي. څه پېښ شوې؟ نو بس نن اب لوگ لگ وڑو کی جوڑ شو او تاسو خپل رول لے اجازت ورکے اصغر خان لا. سبا بدا خیر نوی روزی نوی بلاگ بی سب پیشوی چی سبا منگا سسا کارونا کو اب تاسو تا ویو. بس مال اجازت را کے دے پامان.